Znači, kaj, te, kad sam... Mate. Da li te ovo su karne? Dobro. Ali, kada vam da se tako... Sve zvora sam... ما شاء الله الحمد لله ما شاء الله الحمد لله دا پنشیر ولایت مقام ته مجدد الاسلامي مسجد ته مجدد الله اکبر الله اکبر اسلامي امارات د اتلو غیرتمنو مشرانو ته مبارکي وایو چې د دښمنانو هغه اخري زاله چې پنشیر یادیږي او هغه زاله چې ټول قوتونه د افغانستان دلته راجم سیو او دلته دغه زیرمې ډکې کړي دي دوی مهمات او د وسلو را الحمدلله دغه د سهار او بجې او شل دقیقې دي چې د پنشیر په ولایت باندې سپین محمد سپین په کلمه پوښلی د اسلامي امارت بیرغ را پانسو تاسو دا کتلی شئ دا د پنشیر ولایت مقام ده فلحاله د فراه قطه همداشان ته د هلمند قطه په تصفیه بوخته دی مخته روان دي ملګري په تصفیه کوي ولایت مقام دغه دی تاسو وینئ چې ملګري دلته د ولایت په مقام کې فلحاله حضور لري.